دا مې دپاره د شملې او د دستار پرېښې ده او 5 یې ویلې وه او 10 ګزه مې لیار پرېښې ده. د جمې ما دپاره بدې چارې نه خوښوي، د ژوندون هره فیصله مې په خپل پلار پرېښې ده. ته د سرو وینو په لښتي کې ګوتې څله وهې او ته مې د زړه په کورکي کې ګوتې څله وهې. جانانه ته چې محبت راسره نه کوې نو ته بیا زما په وسکټي کې ګوتې څله وهې. کله ږمنځ کله آینه کله کینچي را اخلې، لکه ماشوم په هر یو شي کې ګوتې څله وهې. شیخه نو تا سره خو ګوتو کې تسبیح خوند کوي، ته د لونګو په ځونډي کې ګوتې څله وهې. رقیبه هسې نه په خپو در باندې وخیجېږي، ته د سپین غر مازدیګري کې ګوتې څله وهې. د زړګي درد د سترګو سوی برداشت کولی نه شم، تا سره څنګ کې بل سړی برداشت کولی نه شم. رقیبه وژنم دې یو ځلې که موقع میلاو شوه او نور دې په کلي کې ژوندی برداشت کولی نه شم. داسې څوک نشته چې ګلونه به یې نه خوښیږي، خو زما زړه ماتی سپرلی برداشت کولی نه شم. او په ماښامي کې د تنور مخې ته مه ودرېږه، زه دې په سترګو کې لوګی برداشت کولی نه شم. په ماښامي کې د تنور مخې ته مه ودرېږه، زه دې په سترګو کې لوګی برداشت کولی نه شم. سپین غره ته وایې چې زړه کې مې چاړې ښخې دي، زه خو په ګوته کې ازغی برداشت کولی نه شم. ستا د پوزې مې خکی ورپکې مات دی، زړه مې درد کوي ازغی ورپکې مات دی. زه منم چې مینې زور درپکې شته دی، د سپین غر غوندې سړی درپکې مات. که یار په ما باندې خفه وي زما زړه ته ګوري، نو بیا دې ټینګه غېږه راکړي نو بیا سته ګوري. او ستا په کوڅه کې پیغلې ګیر چاپېره تاو دي رانه، څوک مې کیړې او څوک مې شلېلې ګرېوانه ته ګوري. ستا په کوڅه کې پیغلې ګیر چاپېره تاو دي رانه، څوک مې کیړو او څوک مې شلېلې ګرېوانه ته ګوري. ملنګ ته خیر ورکه ناوخته شو چې کور ته لاړ شي، دا به تر څو پورې ولاړ وي د ستا اوره ته ګوري. زما او ستا یو ځای کېده دومره مشکله لري، لکه یو ستړی چې خطی نشي او غره ته ګوري. زما او ستا یو ځای کېده دومره مشکله لري، لکه یو ستړی چې خطی نشي او غره ته ګوري. خو 4-5 کاله یې وشول ستاسو کډه تللې، سپین غر خو اوس هم ستا بالې و تنره ته ګوري.